بسم الله الرحمن الرحیم. د پدې درسي ویډیوګانو په لړۍ کې موږ او تاسې د طبي علومو یو له بنسټیزو او اساسي مضامینو څخه چې عبارت دی له بیوشیمي څخه په هغې باندې غږیږو. په لومړنۍ درسي ویډیو کې موږ او تاسې د بیوشیمي د معرفي په اړه یا دا چې بیوشیمي څه شی دی په هغې په اړه باندې غږیږو، همدارنګه هغه څه چې د بیوشیمي په اساساتو کې زموږ لپاره مهم دي. په دې درسي ویډیوګانو کې چې دای لومړنۍ ویډیو ده، په راتلونکو ویډیوګانو کې بیا په همدې ترتیب سره د ټولو هغو موضوعګانو په اړه چې هغه د بیوشیمي د اساساتو لپاره ضرور دي یا د بیوشیمي په اساساتو کې لوستل کیږي، مثلا کاربوهایدریټونه، لیپید، ویټامینونه، امینو اسیدونه، پروټینونه، د ټولو په اړه باندې په ترتیب سره په راتلونکو ویډیوګانو کې په هغې باندې غږیږو. البته په دغه لومړنۍ درسي ویډیو کې یوازې د بیوشیمي د تعریف په اړه او هغه څه چې زموږ لپاره د بیوشیمي د پیژندنې لپاره البته اړین دي په هغې باندې په لنډ ډول باندې غږیږو. که چیرې موږ او تاسې د بیوشیمي تعریف ته راشو، دا هم یو له طبیعي علومو څخه دی چې ټول هغه کیمیاوي جوړښتونه چې د یوې حجرې په داخل کې دي، ټول هغه کیمیاوي تعاملات چې د یوې حجرې په داخل کې صورت نیسي، او همدارنګه ټول هغه مراحل چې د کیمیاوي تعاملاتو ترسره کېدو کې صورت نیسي، دغه ټول مراحل، دغه ټول کیمیاوي جوړښتونه او همدارنګه دغه ټول کیمیاوي تعاملات په حجره کې د بیوشیمي د علم په واسطه باندې یا د دې علم په وسیله باندې هغه مطالعه کېږي. یعنی که چیرې موږ په مختصر شکل سره وایو، موږ وایو بیوشیمي هغه علم دی چې ټول کیمیاوي جوړښتونه، ټول کیمیاوي تعاملات او ټول مراحل د کیمیاوي تعاملاتو د دې علم په واسطه باندې مطالعه کېږي. البته هغه کیمیاوي جوړښتونه او تعاملات او مراحل چې د حجرې په داخل کې موجود دي، د بیوشیمي په واسطه باندې هغه مطالعه کېږي. دا چې ټول کیمیاوي جوړښتونه، کله چې موږ ټول کیمیاوي جوړښتونه مطالعه کوو یا دا چې ټول کیمیاوي تعاملات موږ مطالعه کوو یا د هغې مراحل مطالعه کوو، موږ مجبور یو چې په مالیکولي اندازه باندې په هغې باندې پوه شو، یعنې په مالیکولي سطحه باندې د هغې ټول تعاملات او د هغې ټول مراحل باید موږ او تاسې وپېژنو. همدا ده چې د بیوشیمي د علم لپاره د دې لپاره چې موږ وکولی شو د بیوشیمي علم په درست شکل سره مطالعه کو، هغه په ښه شکل سره موږ وپېژنو یا ټول هغه کیمیاوي جوړښتونه او تعاملات کیمیاوي او د هغې مراحل په بشپړه توګه هغه مطالعه کړلی شو، موږ مجبور یو د حجرې بیولوژي باندې همدارنګه په مالیکولي بیولوژي باندې کاملا برلاسي واوسو، په هغې باندې پوه. وروسته له هغې څخه موږ کولی شو چې دغه علم په درست شکل سره په بشپړ ډول سره هغه مطالعه کو. همدارنګه که چیرې موږ کیمیاوي ترکیب ته راځو یا کیمیاوي جوړښت ته راځو یا ټول هغه بیوشیمیکي مراحل چې صورت نیسي په داخل د حجره کې یا ټولې هغه کیمیاوي پروسې چې د حجرې په داخل کې صورت نیسي، نو موږ مجبور یو د بیوشیمي علم څخه ګټه واخلو تر څو هغه موږ مطالعه کو. که چیرې موږ وغواړو دغه پروسې، دغه مراحل، دغه جوړښتونه په بشپړ ډول سره په د هغې نارمل حالت او یا د هغې غیر نارمل حالت مطالعه کو، موږ دا یوازې او یوازې د بیوشیمي د علم په واسطه باندې مطالعه کولی شو. او همدا لامل دی چې ټول هغه تحقیقونه او څېړنې چې په ټولو طبي برخو کې ترسره کېږي، د هغې ټولو لپاره موږ مجبور یو چې تر څو د هغې بیوشیمي وپېژنو، وروسته له هغې څخه موږ کولی شو چې ټولې څېړنې چې په طبي علومو کې ترسره کېږي هغه په درست شکل سره ترسره شي. یو څه چې باید ټول طبي کارکوونکي یا طبي پرسنل باید وپېژني یا په هغې باندې پوه شي، هغه دا دی چې لومړی دا ده چې څرنګه موږ صحت ساتلی شو، څرنګه د هغې وقایه کولی شو، په دې باندې باید موږ پوه شو. همدارنګه صحت نارمل شکل یا نارمل حالت د صحت هغه باید وپېژنو. کله چې موږ نارمل حالت د صحت پیژنو یا نارمل حالت د روغتیا هغه مو پیژندلی وي، نو له هغې څخه وروسته بیا موږ کولی شو د هغې وقایه وکړو یا دا ده چې هغه غیر نورمال حالت چې په هغې کې رامنځته کېږي موږ هغه وپېژنو. مخکې تر دې باید موږ او تاسې د صحت نارمل حالت پیژندلی وي. همدارنګه د همدغې بیوشیمي د علم په واسطه باندې موږ کولی شو چې ټولې هغه معالجې یا دواګانې چې موږ یو ناروغ ته ورکوو، د هغې
مختلف مراحل یا د هغې مختلف میکانیزمونه او همدارنګه د هغې اغیز په ناروغ باندې موږ د بیوشیمي د علم په مطالعې سره پیژندلی شو. لامل یې دا دی چې ټولې کیمیاوي دواګانې البته یا نور مراحل چې د معالجې لپاره کاریږي ډېرې یا کیمیاوي تعاملات نهي کوي یا کیمیاوي تعاملات صورت نیسي یا دا دی چې کیمیاوي تعاملات تیزوي. نو همدا لامل دی چې د دې لپاره موږ تر څو وکولی شو د معالجې اغیزه وګورو، اغیز یې وګورو چې آیا رښتیا هم دوی په درست شکل سره تاثیر کړی که نه کړی، نو موږ مجبور یو تر څو بیوشیمي مطالعه کړو او په همدغه شکل سره موږ کولی شو مخکې ولاړ سو. که چیرې موږ او تاسې صحت یا روغتیا هغه وپېژنو نو دا به د بیوشیمي د مطالعې لپاره زموږ لپاره اړینه ده، ځکه که چیرې موږ نارمل حالت نه پېژنو موږ نشو کولی چې د هغې اب نارمل حالت یا غیر نارمل حالت وپېژنو. د روغتیا نړیوال سازمان هغه روغتیا یا صحت په دې شکل باندې تعریفوي، وایي روغتیا همغه حالت دی چې په بشپړ ډول سره انسان فزیکي لحاظه، همدارنګه له رواني لحاظه او همدارنګه له ټولنیز لحاظه کله چې یو انسان نارمل وي دغه حالت ته موږ روغتیا یا صحت وایو. البته یو څه چې زموږ او تاسو په ټولنه کې روغتیا ورته ویل کېږي هغه دا دی چې که چیرې موږ ناروغان نه وو موږ وایو چې موږ روغ یو، بلکې داسې نه ده. روغتیا یا صحت همغه حالت دی چې انسان د فزیکي لحاظه، همدارنګه د رواني لحاظه او همدارنګه د ټولنیز له مخې په دې ټولو حالاتو کې باید انسان نارمل وي، دغه حالت روغتیا ده. که چیرې دا حالت نه وي دا حالت مرضي حالت دی چې یا رواني ناروغ وي یا ټولنیز ناروغ او یا هم دا چې په فزیکي شکل سره موږ او تاسې ناروغ وو. که چیرې موږ او تاسې د بیوشیمي له نظره روغتیا تعریف کوو موږ وایو ټول هغه په زرهاو کیمیاوي تعاملات چې په حجره کې ترسره کیږي که د حجرې بیرون نه په داخل د وضعیت کې ترسره کیږي، که چیرې دغه ټول تعاملات په درست شکل سره د یوې حجرې د ژوندي پاتې کېدو لپاره یا د یوې حجرې د ژوندي ساتلو لپاره ترسره کیږي، په نارمل حالت کې ترسره کیږي، دغه حالت ته موږ صحت وایو. البته دا د بیوشیمي له نظره دی، یعنی د بایوکیمستري له نظره روغتیا همغه حالت دی چې ټول تعاملات کیمیاوي تعاملات چې که د حجرې په داخل کې دي که د حجرې بیرون دي چې په داخل د ارګانیزم کې صورت نیسي د دې لپاره په درست شکل سره ترسره شي تر څو حجرات هغه ژوندي پاتې وي، په مناسب حالت کې پاتې وي. دغه حالت ته موږ د کیمیاوي له نظره یا د بایوکیمستري له نظره موږ روغتیا ورته وایو. دا چې ټول کیمیاوي تعاملات ترسره کېږي په نارمل شکل سره د هورمونونو په واسطه باندې هغه کنټرول کېږي او په نارمل اندازه کې یا په نارمل حالت کې پاتې کېږي. د مختلف امراض، مختلف توکي، مختلف مواد هغه کولی شي چې زموږ او تاسې کیمیاوي جوړښتونه د حجرې یا هغه تعاملات چې په داخل د حجره کې ترسره کېږي یا هغه پروسې د کیمیاوي تعاملاتو یا هغه مراحل د کیمیاوي تعاملاتو چې په داخل د حجره کې ترسره کېږي هغه د مختلفو توکو په واسطه باندې، د مختلفو موادو په واسطه باندې یا د مختلفو فکټورونو په واسطه باندې هغه متاثره شي، اغیزمن شي. که چیرې همدغه کیمیاوي جوړښتونه، همدغه کیمیاوي تعاملات یا همدغه د کیمیاوي تعاملاتو مختلف مراحل هغه د یو فکټور په واسطه باندې یا هغه د یو بیروني یا داخلي توکو په واسطه باندې نه ترسره کېږي یا هغه په نارمل حالت کې نه پاتې کېږي، دا حالت بیا مرض رامنځته کوي، ناروغي رامنځته کوي چې مختلف لاملونه مثلا میکروبونه، باکتریاوې، پرازیټونه، ویروسونه دوی ټول کولی شي چې زموږ او تاسې د حجرو داخلي کیمیاوي جوړښتونه، تعاملات، مراحل هغه له نارمل حالت څخه وباسي یا د هوا ککړتیا ده یا د چاپیریال ککړتیا چې دلته مختلف کیمیاوي توکي دي او کولی شي زموږ او تاسې د حجرو یا د داخلي وضعیت ټول کیمیاوي جوړښتونه او تعاملات او مراحل هغه اغیزناکي. همدارنګه کولی شي چې په جینونو کې تغیرات رامنځته کړي. کله چې په جینونو کې تغیر رامنځته کېږي مثلا مختلفې وړانګې د ایکس ری شعاوې یا نورې شعاوې هغه کولی شي چې زموږ او تاسې په جینونو کې تغیر رامنځته کړي او کله چې په جینونو کې تغیر رامنځته کېږي
دا د دې لامل کېږي چې د امینو اسیدونو سلسله تغیر وخوري او د امینو اسیدونو سلسله چې کله تغیر وخوري کولی شي پروټینونه ابنارمل یا غیر نورمال شي او کولی شي مختلفې ناروغۍ رامنځته کړي چې موږ په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې په هغې باندې په تفصیل سره انشاءالله غږیږو. همدارنګه دغه ټول توکي دغه ټول فکټورونه کولی شي چې کیمیاوي تعاملات هغه اغېزناک کله چې کیمیاوي تعامل اغېزمن کېږي دا د دې لامل کېږي چې کیمیاوي جوړښت کې تغیر رامنځته شي. کله چې کیمیاوي جوړښت کې تغیر رامنځته کېږي دغه حالت ابنارمل دی، مرضي دی چې په داخل د وضعیت کې کولی شي مختلف امراض او ناروغۍ رامنځته کړي چې په تفصیل سره موږ په راتلونکو ویډیوګانو کې د هغې په اړه غږیږو. همدارنګه که چیرې موږ او تاسې عضویت په نظر کې ونیسو، البته د انسان عضویت هغه تقریبا 90% له شپږو عنصرو څخه جوړ دی چې یو یې اکسیجن دی، همدارنګه کاربن دی، نایتروجن دی، هایدروجن دی، کلسیم دی، فاسفورس دی. دا هغه شپږ عناصر دي چې تقریبا زموږ او تاسې د عضویت 90% برخه جوړوي. له همدغې عناصرو څخه بیا مختلف توکي یا مختلف بایومالیکولونه او له هغې څخه وروسته بیا مختلف ماکرومالیکولونه جوړیږي. مثلا اکسیجن او هایدروجن دوی یو ځای کېږي، اوبه جوړوي چې زموږ او تاسې عضویت 80% له اوبو څخه جوړ دی. یا مثلا کاربن دی، اکسیجن دی، نایتروجن دی. دا د دې لامل کېږي چې هایدروجن ورسره دوی کولی شي امینو اسیدونه جوړ کړي او بالاخره د امینو اسیدونو څخه پروټین جوړیږي چې تقریبا زموږ او تاسې د عضویت 15% برخه هغه د پروټینونو څخه جوړه ده. همدارنګه د همدغې عناصرو څخه لیپیډونه یا شحمیات تشکیلیږي چې زموږ او تاسې 15% له لیپیډو یا له شحمیات څخه جوړ دی. یا همدارنګه له همدغې عناصرو څخه کاربوهایدریت تشکیلیږي چې تقریبا 2% کاربوهایدریت زموږ او تاسې د عضویت په جوړښت کې موجود دي. همدارنګه منرالونه مختلف هغه کولی شي زموږ او تاسې عضویت کې مثلا کلسیم دی، فاسفورس دی په هډوکو کې، یا نور منرالونه چې زموږ او تاسې 8% عضویت له هغې څخه جوړیږي. امکان شته دی چې دغه سلنې په ځینې رفرنسونو کې توپیر وکړي، ولې عموما په همدغو اندازو باندې زموږ او تاسې عضویت له اوبو څخه، پروټینونو څخه، لیپیډونو څخه، کاربوهایدریتو څخه، منرالونو څخه جوړ دی. همدارنګه ویټامین هم یو له بایومالیکول څخه دی چې زموږ او تاسې عضویت کې البته په جوړښت کې برخه نه اخلي، که اخلي په ډېره کم اندازه باندې، ولې کولی شي د مختلفو فعالیتونو لپاره چې په عضویت کې په نارمل شکل سره ترسره شي د هغې په کیمیاوي تعاملاتو لپاره، البته مثلا د انزایمونو لپاره دا اړین دي. دغه مالیکولونه د مثلا د دغه عناصرو څخه امینو اسیدونه جوړیږي چې امینو اسیدونه خپله یو بایومالیکول دی، یا فټي اسیدونه جوړیږي، یا نور مرکبات. دا د دې لامل کېږي چې وروسته له هغې څخه ماکرو مالیکولونه جوړ شي او ماکرو مالیکولونه بیا د ارګانیزم په جوړښت کې برخه اخلي. مثلا امینو اسیدونه دي چې د عناصرو څخه جوړیږي او یو بایومالیکول دی، یا کاربوهایدریټونه، البته هغه ساده کاربوهایدریټونه چې له هغې څخه بیا نور مغلق یا دا چې د هغې څخه پولیساکاریډونه تشکیلیږي، یا مثلا پیورینونه چې نوکلیټایډونه دي، یا پیرامیډینز چې دا هم نوکلیټایډونه دي، له هغې څخه ډي ان اے او ار ان اے تشکیلیږي. دا ټول هغه څه دي چې موږ د بایومالیکول په نامه باندې یادوو، او له بایومالیکول څخه بیا ماکرو مالیکولونه جوړیږي چې د امینو اسیدونو څخه مثلا پروټین جوړیږي، د کاربوهایدریت څخه ګلایکوجن جوړیږي، یا نور کیمیاوي ماکرو مالیکولونه، یا مثلا کاربوهایدریت او پروټین یو له بله سره یو ځای کېږي، له هغې څخه نور ماکرو مالیکولونه جوړیږي او زموږ او تاسې عضویت له هغې څخه بالاخره تشکیلیږي. مثلا پروټینونه دي، له پروټینونو څخه عضلات، یا مثلا فاټي اسیدونه دي چې یا شحمیات دي چې زموږ او تاسې د حجروي غشا له هغوی څخه تشکیل شوي، یا پیورین او پیرامیډین دي چې دوی د کیمیاوي البته هستوي اسیدونو کې چې ار ان اے او ډي ان اے دی د هغې په جوړښت کې برخه اخلي. نو بالاخره دغه مالیکولونه یو له بله سره یو ځای کېږي، د هغې څخه ارګانیزم تشکیلیږي. په دې شکل باندې موږ او تاسې دغه بایومالیکولونه، همدارنګه دغه ماکرومالیکولونه په بیوشیمي کې مطالعه کوو چې کیمیاوي جوړښتونه دي، ټول کیمیاوي جوړښتونه دي. او موږ وویل چې بیوشیمي هماغه علم دی چې ټول کیمیاوي جوړښتونه چې په داخل د عضویت کې موجود دي د هغې مطالعه صورت نیسي. همدارنګه دا چې امینو اسید څرنګه یو له بله سره یو ځای کېږي، څرنګه امینو اسید تشکیلیږي، یا څرنګه یو کاربوهایدریت له بل کاربوهایدریت سره یو ځای کېږي چې دا یو کیمیاوي تعامل دی د بیوشیمي په واسطه باندې موږ هغه مطالعه کوو چې په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې موږ په هغې باندې غږیږو.
همدارنګه مثلا فاتي اسیدونه دي یا ترایګلیسرایډونه دي فاسفولیپیډونه دي چې دا هم کیمیاوي جوړښتونه دي او د کیمیاوي تعاملاتو په واسطه باندې صورت نیسي یو بل سره یو ځای کېږي جوړیږي نو دا د بیوشیمي دنده ده او د بیوشیمي علم له همدغه جوړښتونو څخه له همدغه کیمیاوي تعاملاتو څخه بحث کوي په دې باندې موږ او تاسو ان شاء الله په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې غږیږو